دره توه چې سو پور سو زلتا سره دا بدکاری شوې ده ما سره درې ورځې او سارو ما خام پر لپسې شوې ده لعنت ہو ایسے الیکٹرانک میڈیا پہ لعنت ہو ایسے چینلز پہ جو ہمارے جو ظلم ہوا ہے شہری کے ساتھ جن سے زیادتی اس کے بچے کے ساتھ 35,000 روپے پریس کانفرنس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے لعنت ہو تمہارے چینل پر ایر وائی لعنت ہو تمہارے جیو چینل پر لعنت ہوتا تمہارے الیکٹرانک میڈیا پر جو ہمارے عام شہری کی آواز آپ اٹھاتے ہوئے 35,000 روپے لیتے ہو لعنت ہو تمہارے الیکٹرانک میڈیا پہ دائیو معشوم نے چاغ مال راوستے دے دس ډیر ماشومان تر دې حد پورې وته ویلې دي ماشوم به تاته ووایي چې درې ماشومان ما د پنکړي دي یتیمان چې تپوس یې رانه چاندې دی کړی او که تا خوله ګوله وکړه که نه نو ستا به ډسبین ځي قطرې کوم او ډسبین کې دی چوم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پناما درب بیز الجلال چڑیر زیاد بہن کے مہربانہ دے ملگر روزہ کے رحمان عمر زیمہ یوزل بیا 50 صدہ کی موجود مفتی آباد کی لسکلن یو گلالے معشوم اغسر جنسی زیادے شوید بدکاری جسد ہوئی اغا شویدہ ز خدا غ مخ پز تاسو ته خیم نه خو زه صرف داغه نه یو دوه خبرې اخلم داغې نه پس داغوی فیملی خاندان او صدر صاحب هغې هم ولاړ دي هغې سره هم د دغې واقعې حوالې سره خبرې کوم څنګه خیر دی شکر الحمدلله بچی دا راته ووایا چې ته د دې ځای نه چا بوتلې وې دیو گاونډي بوتلې وم ها ما ته بچی دا ویل ولته مزدورې له بوتلې وې مزدوری لنه چې هغه ماته ویل کنه چې زه هغه ډېر ښه خان دی او تا دی هغه دی کنه او صرف د خپو ضرورت یې دی چې خپو بله څوک زور ونه کړي او خپه کې راډونه لګېدلی دی چې په خپو بله څوک زور ونه کړي نو هغه بیا دړ کوي لږ هغه د خپو نه دغه دی خپې خرابې دي خپې خرابې ماتې دي کنه داسې داسې ګرځېدی چې په راډونه پکې دي نو ته د بوتلې نو تا پیسې مېسې به درکولې پیسې به هم راکولې او په دې لاله چې لیکلم چې هغه به تا په انګلش میډیم سکول کې داخل کړي دا هغه به ما یو ارمان و دقه چې دی زه به پوچ کې دغه عالم آرمی کې به زما او هغه دی ظالم خاورې ایرې کړه دا څومره هوښیارې خبرې ماشاءالله دا بچې کوي بچې ته 100 ورځې هلته تا تېرې کړې ما هلته 15 ورځې تېرې کړې په شپږمه ورځ سهار باندې زه راغلم ښه زه دا خبره عزتمند د دې لپاره کوم صدر صاحب ماتوی چې دا خبره داسې کول نه پکار چې هغه کې بیا دې کې زنانم دا پروګرام ګوري زم بوډاګان سړی کور کې زم ما پروګرامونه ډیر خلک ګوري سره ډیر ظلم وشو بچی بدکاری وشوه
کله لته پتو لګي د اوسه صورت حالو لګ مختصرا مونږ ته وای خبر داسې و جی چې ما سره لومبه چې ماسل ملو شو کنه زدق جمعات نه راوتم لار کې را باندې لاس واچو ما ته ویل چې را ستاسو د ماشوم دی او زمونږ یو دوست دی هغه خان دی او هغه سره به مطلب هغه کوي نو ما ورته وویل ما جی زه لا جم دی ما زه زما الله پاک ماله یو زوی را کړی او زه شکر دی الحمدلله دا هغه پالنه کولی شم یو زوی دی یو زوی مې دی جی د ده شپږمه پورې تعلیم په دې خپله غریبۍ کې ما وکړو که نه د ده جامه پیزار هر یو شی دا دی شکر دی پوره دی ما ته داسې ضرورت نه و چې یاره زه د ده ګټې ته ناست وم ٹھیک شوه جی خو صرف او صرف دې ماسل ما ته دو ویلې چې یاره دلته په سرکاري سکول کې سبق وي که نه نو دل هلته به په انګلیش میډیم کې واچوي ٹھیک شو جی د کال د هغه لک خرچ راځي یو نیم لک راځي اتیا زره راځي هغه هغه چې دی نارینه اولاد نه لري او وایي چې یاره دا به زما یو اولاد شي دا به زه یو زوی غټ کړم ٹھیک شو جی نو بیا ما سوچ کوو چې یاره خبر خو صحیح ده چې دا کوي که نه نو بیا وایي چې دی کله زلمی شي که نه د ده چې کومه نوکري خو هوا زه دا سر وسوق والا سړی یم پیسه لرم هر څه ډېر تیر دي چې کومه نوکري د دوی خو هوا بس زه ورسره باقاعده منم چې دا بوله زه کوم ٹھیک شو جی بیا هم ما نه منله اخر اول دا چې زه تې را روان شوم لس پیرې دی ما پسې راغلی دی دا ځای نه دی دغلته کې ودرولم ما ته وایي هغه خان ما ته ټیلیفون کړی دی وایي چې دې پلار سره زه خبرې کول غواړم دا ما چې څه وویلې دې خان په خپله ما ته وویلې ٹھیک شو جی نو دا غي با هغه نه رستو بیا زه ولېګو دا چې کله دا واقع شو ماشوم دا غزه نه خپل راغي ک څنګه چلو شو چې راو تختې دا جی دا خو جی دا د تختې دا غزان ته داسې جوړ کړی چې لګ نرمي او څه پیدا کړی دی یو چلو نری کړی دی جی او غزه نه په طریقه وروته دی هلته کې کوم پی سی او والا دی یا دا موبایل دکانونو والا دی هغه ته خپل ځان د سوالې جړه پر یاد کړی دی جی هغه بیا ماته دکان کې ناستوم کار مې کوو رنګ راغی نشنا نمبر نه اوچت مې کوم سو کې سوې الګه د عبدالله ستا څه دی مې جزوی مې دی دسه خبر وکړه ما چې دنه تاسو کو دی په جړه او ماته پلار وي ما پسې زر روپۍ رولېږه د کاری بس پاک قضیه باندې زما د بدن نه دم وته لاړم زر مې پسې پیسې ولېږلې بیا مې هغه پیسې وواله پسې رنګ وکړو مایجي زما غزوی وایي دلته یو زیموار کس ته مې حواله کړه او د مردان ګاډي ته به حواله کړي او تا ته به انشاءالله دوه درې ګنټو کې میلو شي نو بس دغسې چې ما ته راغی میلو شو کور ته مې راورسو دې ځای کې هغه ماسل ناست و هغه ما ته ږدم وایي چې یاره هلکه دا زوی خو دې دا دلته دی نو ما تا ته څه پته لګېږي تا څه خیال و چې دی به کم ځای و نه وایي هغه ما ته هغه سیټ رنګ کړی دی چې تا دلته کور نه پیسې تختولي دي و دای کړي دي واغې کړي دي که نه جی نو ما ورته وایي مې هغه سره خو نوره څه خبره پاتې نه شوه ده چې څه کړي دي ده سره که نه مې زما ستا خبره شته دی نو دا ماشوم ما دننه کا ډېر بې حوصلې و که نه مور ته یل وویلې چې زه راغلم هغه اصلي خبره چې ما ته مور وکړلې نو بس ما باندې بیا بیخي ساعت نه تېرېده دې ځای کې چې بیټک کې ما کېنو دغه ماسل ما ورته یو دوه ټکي کړي دي مې زه دا کولی شم چې زه اوس مشین راوالم او ستا نه تپوس وکړم پښتون یم الحمدلله ټیک شوه خو مې زه داسې یو ملکې ناست یمه چې د هغې خپل یو قانون شته که نه دغه قانون زه په لاس کې نه شم اخستی تا کړي دي که نه تا وکړله نو د دغه قانون په وساطت باندې به زه ستا نه قانون په لار باندې تپوس کوم ماشوم چې راغی حالات یې خراب و ډاکټر ته بیا چیک اپ وغیره وکړو اخو جی اخو چې کله زه یې پایر له لاړم هلته کې که نه جی ما د شپې شپې چې دی ما دغه جوړ کړو ما یاره زه دا رسوم هر څه چې دی زه رسوم ځکه ظلم شوی دی که نه او ما ته هم پته وه چې یاره دا خانمۍ تاڼې والا مونږ ته وویل چې ستاسو رپورټ دلته نه کېږي ٹھیک شو جی چارسدې والا لاړو هغوی وایي چې نه کېږي جی چرته به کېږي جی وایي دا ستاسو چې کوم ځای کې واقع شوی دی جی بس هغه ځای ته ما روانګي کوله ما چې جیب کې وکتل ما سره بټونه وه نو هغې کې زما شناخت کارډ و مونږ واپس رالو دوی رونو منې کړم وایي یاره وایي ته لکه حوصله وکړه دا سار دې شي بس مونږ تا رسوو بس زه اوده شوی نه یم د شپې درې بجې چې دی ما په موټر سایکل باندې خپاړولې او مردانه پورې تللی مردان نه مې پټ آباد هلته چې زه ورسېدم جی نو ما رپورټ درج کړو ٹھیک شو جی زما رپورټ هغوی واغېستو
بیا هغه میډیکل کو ډینه ثابت شو کنه جی نو چاغه ثابت شو دا غنه پوزیټیو راغ او جی ټیک شو جی بیا هغه خپل سیسی کاروي وا زما د ازوی ځان سره کوم دا هسپتال نه او هغه کورته لاړلو چا په والی نو دوی خبرونه بندو او نوکران نو کله بو هغه وخت نوکران هم چټی کړو نو زه دا سوال کوم اسی او جی به خبر دا کنه چاغه ما باندې د پیسو داوا کوله زما په زوی باندې کنه نو خلکو خپل داوی طبيع کی هونی کنه ٹھیک شو نو پکار دا وجہ دے کور نہ سوے کنا ما کی چغلاوے نو زب بیدل تنا سوے نو ما د شپیش پی زان رسو ٹھیک شو اللہ بسر گوا دے نو زد زد دی انسان تویم چتا د دو لک روپو داوا کو لگنا نو پکار دا وجہ تے کور نہ سوے کنا ٹھیک شو ان لک سوچو کتو بیا دو لک روپے صرف دو لک روپے دا د سوچ خبر دا کنا تہ زان تہ خان وے تہ زان تہ سڑے وے تہ زان تہ میاوے میا دسی دے معشوم یو خبر اوک للا زما یقین دے زما پوخ یقین دے خیر دے سڑے دے معلومات کی نہ اسکیڈن شوے نہ د دخ پی ماتی دی نہ بل سچل شوے گور داسیس چ دے دوکا ماس شوے دا چا کڑے دا زما گاونڈی کڑے دا دون پوری دی معشوم تا دی سڑی ویلی دی دی معشوم تا ویلی چ ز بگورے ماسل تو وے ما زبا ما پلار بہ خبر شی دی سڑی و تا ویلی چ زما ماسل ماسل چې دی کنه ماسل ته پته ده دا یو ماشوم نه چې هغه مال راوسته دی داسې ډیر ماشومان تر دې حد پورې وته ویلې دي ماشوم به تا ته ووایي چې درې ماشومان ما د پنکړي دي یتیمان چې تپوس عمران نه چاندې کړې او کتا خپل ګلو کړ کنه نوستا به ډیزبین زی قطرې کوم او ډیزبین کې دی چوم نو اخر زه غریب شوم نو زه ګناګارم وای غریب خدای کړی نو بے غیرت چا کړی روالم مشین نه دا حکومت دی دا قانون دی زما وزیر اعلی صاحب ته زما وزیر اعظم صاحب ته زما سپریم کورٹ ته زما چې دی د فوج سربراه چې کم دی زما چې سونه حکمرانان دی د دې قسمه ظلم خلاف چې کم خلق دی کنه زما اپیل دی درخواست ته منت کوم چې ما دې څوک نه مجبوره کوي چې زه قانون لاس کې والم د خدای خاطر کوي زما تپوسو کوي زما د دې بچی تپوسو کوي خدرمنو دا پلار فریاد پدوان لاسی منت کئی التجا کئی خپل ایوان بالا کے ناس خلکو تا پاغا غٹو غٹو سوکو باندے کورسو باندے ناس خلکو تا یو منت زاری کئی لاس وتا جے اکڑول چماتا انصاف ملو شو زما دا پچی مستقبل اخو بس برباد کدوی عزت مندو مشران سپین گیری دا زما دے پروگرام کے دل تو ولاڑ دی ڈیر وقت نا پدے امسا باندھے ولاڑ دی خوب تکلیف سر زما زیرا تم واڑم ددوینا السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بابا جی ستا سو رشتہ دار دی دم نسے دی جی دلور جی میرے تکایو دی نسے خوب بچو نہ گرانی دیر تکایو دی یو دی پاس زو ددی پاکستان خاص کسان سے دا درخواست کوم چې دا خدای یو ماشوم دی خو بس به نور لو شوي زمونږ سره ټوپک نشته زمونږ سره خپل جذبات نه کوو زمونږ هغې خلکو ته دا درخواست چې دې ماشوم جواب دی شو قانوني کار وی دی وشي نه جوړه غواړم نه روغه غواړم نه سره غواړم نه بل څه غواړم بل څه غواړم د ده ته د قانون په رڼا کې چې کومه سزا ادې ورته ملاو شي بس زما دغه درخواست دی ډېره مننه کاکا کاکا مزرات غواړم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سنگ کاکا ستاسو رشتہ دار دي دا میر اور ده مشر ستام نو سه دي لکا سویل غواړې دا خو کاکا خو پجړه جړه کې حکومت نه مطالبه وکړه له اور ډیر ګران وخت اور ډیر سخت وخت پتا سوراغلې سویل غواړې جی بالکل بجی ز خدای هم کنه چې دا کم ز چوکو ذمہ دار خلک دي چیپ جس شو آرمی چیپ شو د صوبې چې کم نه غره ما دې خلکو ته خدای ته سوال کو به دې ته کو چې دا حکمران نه دي چې زمنګ د اصل دنیا ته مګه کوي دا به شی به مینه تاسو وي سلوټ کو ما چیپ جسټس ته سلوټ کو الله دې صبر درکې کاکا الله دې صبر درکې الله دې صبر درکې الله دې صبر کې قدر منو هر سړی هغه پجړا دې امیر صاحب دې خورا شی بیا به صدر صاحب سره خبرې کوم
قدرمن دا سپینګيري دي چې هغه دغه د سړي بیمار هم دی خو خپل یو مطالبه پیش کړل. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مشرانو هم په جړه کې پر یاد وکړو او دغه مشرانو ته دغه مطالبه وړاندې کړه چې موږ سره د انصاف وشي. څه ویل غواړې د مطمئن یې د پاکستان حکومت نه چې دا انصاف په دوی ته ملو شي؟ نو دغه یو امید دی انشاءالله تمام شته. ګورو که چیف جسټس دی او که آرمی دا او که دې وخت کې کوم سربراهی وخت دی هغې له الله پاک دا اختیار ورکړی دی چې ماته د مظلوم آه رونه رسیږم. نو نن ګورو چې دې مظلوم دا آه د الله عرش کرسی اړقي او که نه د دوی دا دروازه ټکوي. بچی ستاسو سو مشو دا مې خورې دی جی. او جی دا یو مې والد صاحب و دا بل متر دی. یو ماما احساسات خو یقینا موږ پیژنو. څه جذبه او څه احساسات و چې دا واقعې نه خبر شوې؟ نو بس هر انسان دې په خپل لګو تي کیږي یاره. دې وخت کې په ما د هغه ګوشي نو زما به څه کیفیت وي که زه په مونځ کې یم که زه په جنازه کې یم یا زه د چا په دعوت کې یم او داسې ناڅاپه آواز وشي چې یاره دغسې چلو شو. نو بس الله تم لاس اوچت کړه چې الله بس ستا له طرفه امتحان دی او کوم دې وخت کې چې تا چاله اقتدار ورکړی دی نو زه امید کوم چې ته به د دینه د قیمت پرته پوس کې چې ته خو ما د دې دپاره بچا جوړ کړي چې ما د مظلوم آهرونه رسیږن. نو زه هیله لرم چې انشاءالله دا حکومت چې کوم رپورټونه شوي دي کومې پیاری شوي دي نن ابتلس ورځې وشو نو په کار ده چې زمونږ دغه طرفه څه خیر خبر راشي چې یار ستاسو په کار باندې کار روان دی یا کسانونی ویشو یا کنه اوس یو سړی مالدار هم شو نو زه غریب یم نو ماله د ژوند وس نه دغه نشته زه به خپل ژوند تېروم کنه زما په بچی باندې زما په ورار باندې زما په خورۍ باندې دا خو د چا اختیار نه دی. مرګری زه خبرې خو ډېرې وشولې به زه به یو خبر وکم. موږ په داسې هم ایسے معاشرے میں رہ رہے ہیں ہم ایسے ملک میں رہ رہے ہیں جہاں انصاف کے لیے لوگ اپنے اوپر پیٹرول چڑھا کر آگ لگاتے ہیں. ہم ایسے ملک میں رہ رہے ہیں جہاں ہاتھ میں قرآن پہ خلپ اٹھا کر ہاتھ میں قرآن پکڑ کر لوگ انصاف کے لیے بھیک مانگ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے، قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں کہ اللہ اور قرآن کی قسم کہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے، ہمیں انصاف دیا جائے. یہاں انصاف کے لیے لوگ قرآن ہاتھ میں اٹھا کے حکومت وقت سے مطالبہ کرتے. یہ بیچارے نے بھی قرآن پہ حلف لے کے اپیل کی کہ چیف آف آرمی اسٹاف سے، چیف آف جسٹس سے، پرائم منسٹر آف پاکستان سے کہ مجھے انصاف دیا جائے، میرے بچے کے ساتھ ظلم ہوا ہے، بچے کی جسمانی حالت ٹھیک نہیں ہے. اور کل یہ بیچارہ صبح سویرے گھر سے نکلا، اپنے بچے کو ہاتھ سے پکڑ کے اسلام آباد پہنچا کہ میں سپریم کورٹ کے سامنے یا تو خودسوزی کروں گا یا مجھے انصاف ملے گا. اس بیچارے کو پتہ نہیں تھا کہ یہاں سپریم کورٹ سے بہت دور ریڈ زون ہے، ریڈ زون میں تمہارا داخلہ، تمہارے جیسے عام پاکستانی کا داخلہ ممنوع ہے. ایک سپاہی نے اس کو کہا کہ تم پریس کلب اسلام آباد جاؤ، بلو ایریا میں. یہ بیچارہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہنچا بھی نہیں، راستے سے ایک کانسٹیبل نے اس کو بھگایا کہ جاؤ بلو ایریا میں. یہ بیچارہ بچے کو بائک پہ بٹھا کے، ادھر بائک ملتی ہے 100 روپے دے کے، بائک پہ بچے کو بٹھا کے، زخمی بچے کو بائک پہ بٹھایا اور ادھر پہنچا بلو ایریا. انہوں نے بایا بینر لکھو، اس پہ اپنی فریاد لکھو اس کو، تاکہ تم جب پریس کانفرنس کے لیے کڑے ہو تو تمہارے ہاتھ میں بینر. بیچارہ گیا ہے ادھر 12-1000 میں بینر بنوایا ہے کہ تاکہ یہ ہاتھ میں پکڑ کے اور یہ جیو والے ایروائی والوں کو دکھائے کہ یہ دیکھو میرے ساتھ ظلم ہوا ہے اور یہ فریاد کرے. لیکن ادھر سارے کے سارے لوگ، یا تو پرائم منسٹر کے سارے صاحب، یا تو سارے چینل، یا تو پرائم منسٹر کے پیچھے تھے، یا شری مزاری صاحبہ جو ہے ہیومن رائٹس کی پہلے رہ چکی ہے وزیر، ان کے پیچھے تھے کچھ، فواد چودھری کے پیچھے تھے کچھ، عمران خان کے پیچھے. اس غریب کے لیے فارغ نہیں، اس بیچارے کے لیے ادھر وقت نہیں تھا. کسی نے بتایا کہ چوک کے اشارے میں کھڑے ہو جاؤ. یہ بیچارہ جا کے سگنل پہ کھڑا ہو گیا،
ادھر ایک سے اس نے کہا ایک پریس کلب کے بندے نے کہا, ایک آدمی ادھر موجود تھا اس نے کہا ہماری تو 35,000 پیس ہے پریس کلب کی, تم 35,000 اپورڈ کر سکتے ہو؟ بیچارے کہا میں تو کسی سے ادھار لے کے اسلام آباد آیا ہوں, میرے پاس تو 35, کہہ رہے تو پھر ہمارے تو یہ قانون ہے کہ 35,000 جمع کرو پھر پریس کانفرنس کے لیے کل ٹائم دیں گے. یہ بیچارہ پھر کسی نے سمجھایا کہ تم چلو اشارے سے چیف جسٹس کی گاڑی گزرتی ہے, اس کی گاڑی گزرتی ہے, چھٹی کا ٹائم ہے, بیچارہ جا کے جدھر اشارہ بند ہوتا ہے ریڈ سگنل پہ وہ اپنا بینر ایسے اٹھاتے ہیں, لوگ دیکھنے کا ٹائم نہیں لوگ کے پاس, کیا کرتے ہیں پتہ ہے, کوئی 500 پھینکتے ہیں, یہ بیچارہ دوڑتا ہے گاڑیوں کے پیچھے کہ میں تو بیکاری نہیں ہوں, پیسے وہ گاڑی کے اندر پھینکتا ہے واپس کہ میں بیکاری نہیں ہوں, میں انصاف چاہتا ہوں. گاڑیاں گزرتی رہتی ہے, 10 منٹ بعد پولیس آتی ہے, اس کو کہتی ہے کہ تم کبھی اس اشارے پہ تم جاؤ ادھر سے بھاگ جاؤ, نہیں تو میں موبائل ارینج کرتے اور تم کو تھانے میں بند کرتے, ادھر سے جاؤ. ادھر انصاف کا, اگر یہ انصاف, یہ پاکستان ایسے نہیں چلے گا. میں مطالبہ کرتا ہوں پرائم منسٹر پاکستان سے, خدا کے لیے یہ پاکستان ایسے نہیں چلے گا. میری مطالبہ ہے اس ادارے سے جو پاکستان میں واحد ایسا ادارہ ہے جس پہ لوگوں کو اعتماد ہے, وہ ہماری ریٹھ کی ہڈی ہے. میں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے, سر پلیز میک اٹ اے ٹیسٹ کیس, سر پلیز میک اٹ, ان لوگوں کو عبرت کا نشان بنا دو. پاکستان میں روزانہ بچوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جناب علی, یہ بیچارے چوکوں پہ کھڑے ہو کے بینر پکڑے ہوئے اللہ کے واسطے, ان بیچاروں کو انصاف ملنا چاہیے. کب تک یہ بیچارے اشاروں میں روڈوں پر بینر اٹھائے؟ یہ پاکستان کے عوام بینر اٹھا کے تک گئے اللہ کے واسطے. میک اٹ اے ٹیسٹ کیس, میک اٹ اے ماڈل کیس, پلیز سر. دس یہ بچہ جو ہے بہت چھوٹا بچہ ہے, ظلم ہوا ہے اس کے ساتھ. چاہے مجرم جتنا بھی طاقتور ہو, قانون سے کوئی بالا تر نہیں. سر تھینک یو صدر صاحب. صدر صاحب نے اردو میں بات کر کے تمام جو جتنے بھی اسٹیک ہولڈر ہے اس کو ایک پیغام دیا ہے, اور میرے خیال میں صدر صاحب نے بالکل کریکٹ بات جتنی بھی کی ہے بالکل صحیح کہی ہے. ہمارے معاشرے میں اس طرح بہت سے کیسز ہیں لیکن اس کو سزا نہیں مل رہی ہے, اس لیے ایسے واقعات سامنے آتے ہیں. جیسا بینر کا صدر صاحب نے ذکر کیا, یہ وہی ہے جو اسلام آباد کی کوچوں میں بنی گالا کے باہر اور ایئر وائی اور جیو کے جو 35,000 روپے لیتے ہیں. لعنت ہو ایسے الیکٹرانک میڈیا پہ, لعنت ہو ایسے چینلز پہ جو ہمارے جو ظلم ہوا ہے شہری کے ساتھ, جن سے زیادتی اس کے بچے کے ساتھ, وہ 35,000 روپے پریس کانفرنس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے. لعنت ہو تمہارے چینل پر ایئر وائی, لعنت ہو تمہارے جیو چینل پر, لعنت ہوتا تمہارے الیکٹرانک میڈیا پر جو ہمارے عام شہری کی آواز آپ اٹھاتے ہوئے 35,000 روپے لیتے ہو, لعنت ہو تمہارے الیکٹرانک میڈیا پہ. قدر منو دا حقیقت تے چستاسو پوڑان دے دے گرانا خبر دار دا کلی دا ٹول مشران دا ولاڑ دی زما یتیم بچے زما دا خبر زکا قوم قدر منو تاسو اور سوک چ باہر ما گوری پا پاکستان نہ باہر گوری یورپی کنٹریز کی ملیشیا کی انڈونیشیا کی سعودی عربیہ کی دا اور استاسو بچی بدل تئی یتیمان آغا دامو چ پسر بے سوک لاس راکا گی دا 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 سوچ مکو دے معاشرے نہ سربانی سکلاس نہ رکھا گی پوٹول کے معشومان دیا ہیریسمنٹ ہم ددا سے مسلو سرخار دی خواہ رپورٹ کی گی نہ منگتا یری گی معشومان دا ہر معشوم کو واقعہ دا پار کسا کے دا سے زناور ناستے چاہ زما معشومان خوری اور دا سے خوری چاہ دا جن تیرو لبان دے بیا آگی دا نگواڑی قدر منو دا عبداللہ واقعہ یو واقعہ نہ دا چار سدے دا عبداللہ واقعہ زمنگ دا پختونخوا ہم یو واقعہ نہ دا دس پسلگو پسینکڑو باندھے آغا واقعہ گان را لے لکھو انصاف دا انصاف ٹیکہ دارانو پسو کو باندھے ناست خلقو عبداللہ پوجی جوڑے دل غختل چیز پوجی جوڑ شما دا ملک دفاع کے خپل رول ادا کما دا ما دا معاشرے زناور اغا اخڑو او اغیت پرین خود اغا لارے بندہ کلو دما بچی چی چو پوجی جوڑی گی پولیس او مین جوڑی گی او غدا غ شرط یو زناور ناستی او غا دا غ بی عزتی کئ نو آیا زما د ملک دغه بچی دا بکم طرف تزی قدر منو دا غواړو دا پروگرام د دې د پاره چې زما بل عبد الله د دې ښکار نشي او دا سنچی
بیا زه په یو عبدالله باندې ودرېږم او موږ دغه چغې سواری وو. الله تعالی دې زموږ نوم مسلمان نوم پښتون د داسې آواز نه وساتي. ذاکر رحمان عمرزی له اجازت ورکې خاط آباد او بریالي اوسه.